Mami, malika ka rin ba sila rin o tayo razi? Say na. Salam alaikum. وعليكم السلام ما فكرك خير ورا تا جادات مالكم سخير مار نه بخبل جادات كاكاو مين بيجي لك انا ما تري بكل ما هو بيجي سامع دول ورا سامع خبر كاكا ماشي ما خبر هو ورا كاكا اي هي كيو لس روپي راك دير زيت غريب يم ثواب بري وش ودا خدين يك بخت لو سنه برابر دي بخبورو زمان خط تندرست خبر برابر او تدين خير وتا شرن اللي تا غيرت نيشتا لا غيرت اول شكر الحمد لله اول نيشتا بل یو استاد کلاس کې ناستې په کورسۍ باندې وړو لیکچر ورکوي کنه خخته کې سوری نو ټولو وړو چې کم دی شرم له سرونه ښکته کړي ډېر ټایم تیر شي وړو سر بره نه کي نو استاد ورته داسې کې وایي چې حقیقت درته سړی وښی نه بیا هم سرونه ښکته نیولي میرے گا میڈیا والے یو خو 7 بجے دکانوں نہ بندے گی بل خو لوڈ شیٹنگ دے ایا تا سو دے کہ دورے سو جوڑی گنڈے سو گزارم پکی کی گیو کنا مو خڑے زیت بے سور من سر حکومت دیر زیات نہ جے زگی دو دی حالات تم گورا دل خو بجلی نشتا کار ما دو مزید سار ما یو سوٹ گنڈلے دل دے دکان سپری دم بزم مر دی کمڑا دی کوڑا نہ کئی سب بکواس کیدا بزم جوڑی نہیں ورورا خو گزارم روانہ دا اسی حکومت بدنام ہوئی درے دروغ علاوہ نور سے کار سٹاو کنا چی ز پخپلم نیوزیلند تلاړه شمه پوه شو کنه نو تاله خو انګلیش هم نه درینو وسه چلو کو ایما زالی ما هتیانو سره ټانټي مچ چا کینی دسته بری پری من دوه کما زستا جاغو مو کمال ما تو قونی ولا دا بوتکی بوتکی چخکاری دا زما د جانان کور دے ها دا سو یار دا خو ما ته علی شری کور خکاری تا به زما دا کور وازی خلک خود نه وی واضح خبر دی خود نه چې څوک راغلی نه چې موږ سره خو یې سکړې وې کانا سټر جوس خو پکې شې وې کانا هله کا زما خو ډوې اوس ناراضی یار دا سوي زما خو راضی دا سوي سومرا دا یار اپته مخ کې مې وېډي ور کړو 15 ویوز 15 هله په ګولاړې فیمس یار نو بس آو کنه یار یار ما چې یو سلپی را سره وګا نه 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 سلپی نه شې مستر اور خپه کېګم زه زه اله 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 لیک پیمه سړی وینې نه بل بیا پرې دی نه او زه دې ټی ټاک رو ما ته دې چی شي رو دې دم چورې رو ها یو چې زما پال لور سیواشي نو دې سیواشي دې کم شي څه خبره نشته دې دې که څه پیدا چاته نه ولاړېږي نه ته چې سر و منډه ته تلې تازه پیسې وی و را پیسې دولت خو نومر نه ټول بینکو نه ډکتی نن بینکو نه ډک دی خو ما تم پته او نه نو خو صرف ما ته د رستو اجازه نشته تا کنه چې تا خو بیا سروې و نه غستو نو سروې مننګ سنگاله نه بیا له سوکو په دې روپې مې کیسټ واغس نو سې چې کیسټ څه د پاره واغسو چانت ما خو ما نه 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 کیسټ کې د غوی وځو نه پاره سکے مزنه مارکیټ واچو ها خان پېژان کې نه ها ټبلنګو ها ما ها اره ها مزخلنګ وې تورې خو غشتل فریا ولې ماما کدا تا ټیکړه کنه چې دې ټوکرې کیسې دي کنه ادا ټولیا غېستا اوه دا چې کم زناورا چولی دي کنه هغه چرګمستا بچیا یو زمانہ وا چې زما په جیب کې 200 روپے وې نو زب سٹور ته لاړم وړي چینی چا پاڼا هر څه د ضرورت سامان به مې پوره کو او بیا به پکم پیسې پاتې شوې داجی دا وس هغه زمانہ نه دا وس په ار دکان کې کیمرې لګې دلې دي کنا پاکستان حالات پر ډیر روان دي او کنا یار هر څه خو زیرا خو زینن سبا مې کما ته راک چې زیاده ته کولاو کما نه مانه زه کولا اولې شم ته صرف گاډي اونې سا ډیر خو زیرا ظالما زما په کلی کې دوم رزت ته چپل را روانې ما او خزي مخې لراشي ما نه مخم نه پټي سړې ورته نه ښکارې و
ودریګه ودریګه رور تا ټیک ټاک ولنی ویډیو غانې چې جوړې آ وا وا غیم کړه ما سره سیلفی واسا گرل فرینڈ ته لېګم السلام علیکم خان جی ما ته کار ډېر سخت ضرورت ته ما چې ته کار باندې لګاوې یاره د کار خو ماتم یو کس پکارو خو زه داسې کار وکړه دن نه راځه به ځان سره به د پکار ولګوم هلکه ترې څه کار وکړه ته د دوکان خیال ساته زما څه ضروري کار دی که نه زه راځم ټیک شو حاجي هلکه یو موبایل لاته ارزان شان تو خیا هدا والے مرګري هلکه دا به څو دی جی دا 5000 روپے دی ادا والے 5000 روپے آ شاگردا څنګه چلے سو دکاندار مکانداری دی کړی دو کنه یار آو خان جی یو موبایل میں خرچ کر دے 4000 روپے باندې ہاں 4000 زہ ٹھیک شو زہ صحیح شو یار استاد جی وقت ما استای مرګی نه موبایل واچو 5000 روپے باندې خود ما خوخ نه یا پیسے واپس را 5000 دی واغستو آ واو ہاں ٹھیک شو زہ دا والے 5000 روپے بچی دا پیسے انسان سره کا خو پلیز درو مو پد اللہ پاک خپکی جی الکا ستا خونن پیپر وسدی وکړو یاره پیپر کې سوال لاغلو چیلنج ستا وای ټول پیپر مو ته خالی پری خو دا او په اخره کې مې پکې دو لیکو سرجی ته دا پیپر پاس نه کبیا به غپ لګو یلکا گاونډي یار ابله شپستر خزی ر چغو وازونه را خطر ډیر زیات یار خیر خو کنه او مړه کوي دا پرې وته وا ډیر زیات زخمی شوی وا کې دې چې دا درد په وجه چغې والی خا خا نو څنګه دا یار شکر الحمدلله د کوینه بیګاره سه आवाज نه راختلې موري نن چې جینې کورواله زمالي دول راغلی نو سه وې اغه وی چې زمون د الک نه دی خوخ نو تا ورته سوې ما ورته وی زمون غم نه دی خوخ سو کو د کور نه وباسو الکا زمیہ ہاں سلیمیا یو سوګی نه رما ته ما یا نه مړا وګو ما تی دوه کې ستکړې ما دی خوښه دا شاب زړه ولاړې ما وای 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 ولې لگا سوګو سو د علی شامور غلو ته ناس تا وګور الکا علی شاب مو سره جزه په ورځ ما او کنا او نو تخت الکا سلیمیا دوچا ورته ناس نو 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 نو